جای نیمروز اومده بخیر. بایم نمیجنه دلتا گوره در چول زمریان دی در چول آماده دی چه زمری خونده دو چیم کی دوی خود دومره ندی چه میدان دی جنگ که در چه مقابل سی بعد لده بسر و او سنگر بینی سی لاف نزنن روزی که معرفی میشدن که سر میزنیم سنگر میگیریم وزیرای ما خوشبختانه که فقط لاف یاد دارن ولی شما ببینی که هر روز سربازای ما شما کشته میشه تا په سر شي چې ته دا خبرې کوې ومن الله توفیق نظام سکوت کړی ده هله ګولۍ د ټانک بیا د غرور هست و برجونو ته زوال راغلی غنیم په تیښته زموږ غوار د استقلال راغلی بیا د غرور هست و برجونو ته زوال راغلی غنیم په تیښته زموږ غوار د استقلال راغلی غنیم په تیښته زموږ غوار د استقلال راغلی د صلیب خاورې ارمانونه شول له خاورو سره د صلیب خاورې ارمانونه شول له خاورو سره لکه تیر کال به د بریاو نوی کال راغلی لکه تیر کال به د بریاو نوی کال راغلی لکه تیر کال به د بریاو نوی کال راغلی غنیم په تیښته زموږ وار د استقلال راغلی بیا د غرور هسکو برجونو ته زوال راغلی غنیم په تیښته زموږ وار د استقلال راغلی غنیم په تیښته زموږ وار د استقلال راغلی.